السلام علیکم زیرم ستاسو هوست حمزه گیګیانی نن په نوې خپلونه کې ډاکټر میا افتخار حسین سره کم چې نه صرف په پاکستان کې بلکې په پوره دنیا کې یو فیمس کنسلټنټ سایکیاټرست یادیږي السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام حمزه ډاکټر صاحب زموږ چې کوم د نن ټاپک دی دا ډېر امپورټنټ ټاپک دی زموږ ویورز باقاعده موږ ته دا میسیجز کړي دي چې یاره په دې باندې تاسو یو سپیسیفک پروګرام وکړئ په پښتو کې ځکه چې دا ټاپک چې کوم دی دا زموږ په علاقه کې خاص کر کې زموږ په سیمه کې ډېر زیات دی کم ته چې په ستاسو په بایولوژیکل یا په میډیکل ټرم کې ویلی شي هیسټیریا او موږ ورته په پښتو کې دورې او غوټې وایو جی ډاکټر صاحب زما پہلنی سوال چې کوم تاسو نه دی هغه دا دی چې دا هیسټیریا چې کومه دا یا دورې دی یا دا چپې چې کومې دی د دې اوریجن کوم ځای نه شوی دی او د دې تاریخ څه دی که د دې تاریخ باندې کښې تاسو نظر واچول شئ نو زموږ ویورس ته وویلی شئ نو ښه به وي حمزه داسې ده که نه چې انساني علم یا ساینسي علم چې دی یا د طب په حواله کوي نو د هغه د هر دور د پیداواري قوتونو او د سماجي ترقۍ سره تړلې وي څومره چې پیداواري قوتونو سماجي ترقۍ کې کیږي نو دومره علم کې هم اضافه کیږي نو د دې ابتدا داسې سونو کالو مخکې وه ایون د ګریس زمانه کې او هغه دا مرض زیات تړلی وو په زنانه سره چېره او د هغې هغه چېره یوټرس چې دی دا موینګ یوټرس وي لکه بچه دا نه چې هغه لکه د هغه ګرځي بدن کې د زنانه او دا بیا د مختلف یعنی اعضا چې دي هغې ته اذیت ورکوي او د هغې په نتیجه کې دا چپې راځي او دا مرض مخصوص کړی وو زنانه دپاره داسې روان و دې کې بیا نور هم داسې تبدیلۍ راغلې وې سوچ او فکر کې خو بیا اتلس سوه اتیا کې فرانس کې یو ډاکټر و هغه چې جین مارټن چارکوټ هغه خپل سټوډنټس ته د دې اکسپلینیشن ورکول و هغې کې سیگمنډ فراید هم و برور هم و د هغه ملګری او کلاس فیلو هغه چې کوم چارکوټ د اکسپلینیشن ورکو چې یاره دا د دې وجه بدن کې څه بدن ته څه ضرر ورسي انجری ورته ورسي او هغه بیا نفسیاتي ذهني لکه دې نه دا مرض جوړیږي نو بیا دې باندې د سیگمنډ فراید کار وکړو برورر په یو ځای کار وکړو مطلب اتلس سوه اتیا نواله تر نولس سوه پنځلس پورې انیس سو پندره پورې او بیا دې نتیجه هغه راورسېده چې دا کله چې یو نفسیاتي یا ذهني صدمه ملو شي نو د هغې په نتیجه کې مطلب دی چې دا مرض پیدا کیږي دا غوټي پیدا کیږي نو بیا لکه دا سیزو مستیرا لال ټرمینالوجي را روانه وه خو بیا 1988 کې لکه نولس سوه اته اتیا تم کې د امریکن کم سایکیاټرک اسوسیشن چې کوم د ما مخکې خبره کړې وه ډی ایس ایم د ډایگناسټک سټیټیسټیکل مینول آف مینټل ډس آرډرز نن سبا چې ډی ایس ایم فایو دی هغه دا ټرمینالوجي دا ابسلیټ کړې ده بیا د لفظ او دا ټرمینالوجي لریکا او د دې په ځای اوس وته کنورژن ډس آرډر یا ډیسوسیټیو ډس آرډر وایي نو ډاکټر صاحب که زه غلط نه یم نو مطلب د هیسټیریا اوس ختم شوی دی او د هیسټیریا په ځای یو نوی ټرم راغلی دی کوم چې تاسو وی چې بالکل اوس مونږ لفظ مونږ خپل سایکیاټری کې هیسټیریا نه استعمالو لفظ مونږ ورته کنورژن ډس آرډر یا ډیسوسیټیو ډس آرډر وایو کنورژن چې کله هغه مطلب د فالج غونتې یا غوټو شکل کې ښکاري او ډیسوسیټیو مطلب دی چې کله دغه لکه نفسیاتي مسلې یا دغه حافظه هغه چې یاره هغه حافظه ترې غیبه شي چې هیڅ نه پیژني او کنورژن کې څنګه ما وایي چې یا غوټې شکل کې یا فرض که دغه ما نظر راته مخ نظر مې لاړو ٹھیک شو یا خبره زه ناورم یا سینسری وي یا سینسری وي یا موټر صحیح ہاں دا دې علامات دي ډاکټر صاحب یو سوال زما په مازغو کې چې کوم راځي مین چونکه زموږ په سیمه مونږ ډېر زیات کتلي دا غوټې یا دا چپې اکثر خلک ښځو سره ډېر زیات دغه کوي چې دا په ښځو راځي
او څنګه چې تاسو سر کیوم وی چې دا بچا دانی د لاس بیا دا دا غونډه مسله پهلا زمانی کې بدا سوچ کیدو چې دا د دې د وجی نو دا صرف او صرف خزو ته محدود ده کنه دا په سړو کیم وی دا اوس لکه خزو ته محدود نه دا سړو کیم کې دی شی لکانو کیم کې دی شی او زنانه دواړو کې کې دی شی اوس ویسترن کې دا سیز انت دا کنورژن ډیس اورډر سوسایټی ټو ډیس اورډر دا نشتا ډیر کم ملاویږي یعنی دا کې سونه هغه چې کوم معاشره خو زمونږ مشرقي ایسټرن معاشره چې دا لکه مونږ ته روزانه کې پریکټس کې مالا دوا درې سلور کیسز ضرور راځي د کنورژن ډیسوسیټیو ډیس اورډر نو دلته مطلب دی چې زیاته ده او خو دې دواړو کې راځي دا محدود نه ده خزو پورې دا سړو کې هم راځي او خزو کې هم راځي ډاکټر صاحب چونکه تاسو خو د دې د میډیکل ټرمز وې او زموږ کتونکو ته تاسو ډېر زیات دا تقریبا هدا پور ایکسپلین کو یو دغه چې کوم دی ډاکټر صاحب زموږ په سیمه یا زموږ په علاقه باندې دا خبره کیږي چې دا کنورژن ډیس اورډر چې کوم تاسو وې دا خلک دلته ریلیټ کوي جناتو سره آیا دا چې کوم مرض دی دا جناتو سره ریلیټ کول دا واقعي صحیح عمل دی کنه دا ملک سنگھ ماؤ ہے کہ تاریخ کی داغی ایکسپلینیشن مخ کے بل شانتی ہو ایون در دے پورے دا ددی سر پس منظر کے ہوئے چھ پخوا کالا چھ ذہنی مرض با پیدا شو علی ون توب نو آغی بداوی چھ دا ایول سپیرٹ یا شیطانی دغا پکی یا جن پکی ننوتے دا پسر کے نو اغلا بے سر کی سورے گولو چرا غی نا دا ایول سپیرٹ او دا تی اوباسی نو دا چې اوس کوم خبره ده دا د جنو دا د سره تړلې نه ده دا غي سره هیڅ تعلق نشته خبره دا ده چې څنګه بدني مرزونه جی ملیریا ټایفاید ټی بی شوګر مرز نو دغه شانتي ذهني مرزونه می صحیح او یو وجہ ذهن کې دنه نه ای دماغ کې دنه نه ای لکه څنګه ز خپل ته مریض ته ایکسپلینیشن کوم چې کله فرض کا یو دای چې هغه مزغو کې چر تر رسوله پیدا شي یا رگوش لگی رگ بند شی یا مرگی چپرازی مزغوں کی بجلی زیادہ پیدا کی گی مرگی چپرازی یا مزغوں کے قدرتی دوائیں نہیں لگ سنگ بیٹھے کے تیزاب یا غی کے فرق راشی ہو کس ڈپریشن تلاڑ شی یا لیونتو مرض تلاڑ شی مکو تسائیکوسیز عام جب کے چھ لیونتو بھئی یو وجہ دنن وی یو دادا چھ دا ماحول کی دا سے مشکلات وی ٹھیک تھا اوغا دا سے صدماغی تورسی یا داسی مشکلاتی چاغا پا ذہن ماندے اثر انداز شی او داغی پا نتیجہ کے دا مرض پیدا کی گی نو دا دے پیریانو سرا کوڑو تاویز سرا حس تعلق نشتا او نا داغا علاج چی دے آغا لکہ دا صحیح سا علاج دے ڈاکٹر صاحب چونکہ تاسو ایکسپلین کرا چی دا دے لری پوری صدا سے دغه سره واسطه نشته جناتو سره نو بیا چې زمون په معاشره کې کم دا پیران وی یا کم د کشانته دا نور داسې وی چې غیب د دې هغه یو قسم د ای د دې ډایګنوسس کوي یو بیا وی چې لکه مونږ دا پیران د دین او باسو او کوم طریقې استعمالیږي ما داسم کې تلی چې ډیر خلک په کې ډیر اذیت نه تیریږي او څنګه چې تاسو ویډیر په پیله زمانه کې بابا کې د په سر کې به ورل سوري کول وی بچ دا نو دا خو ډیر اذیت والا د خدي دا طریقه د تاسو په نس ټیک دا یو روایتي طریقه را روانه د کلچر سره تړلې او هغه کې هم دا څنګه تا دغه ذکر کو دی کې لکه موږ چې کې سونه راځي بیا چې هغه زیارتون راځي یا مولا مولانا صاحبانو لذي نو اغی خو یو ولا غس چوکی مکی ور کی او بلاستونو کی زور ور کی چوا تا سو کسانی او سو سمر پیر یانی پی سلوری او ک پینزی پیش وی کنا یا مطلب باتای ور کی او اغا مطلب دای چی اغا بیا اوس وزی اغا لوگی مگی چی اغا غسا ما خراب شی یا ایون راډونی داغم ور کی او دغه وی چی تاسو وی د دمانیم چې قبضه کړی دا یا دمانیم قبضه کړی تاسو کسانی او پینځک خاص درې کا سلوري کا پینځي نو هغه مریض دغه پنیشمنت نه تختیدو د پاره هغه وای چې پینځي خپل هغه خبره اومني او مې پینځي خو مسلمانان پکې سعودي هندوان پکې سعودي ادو پکې مسلمانان دي او درې پکې هندوان دي
نو دغه پنیشمنت هغه دومره ورکې چې هغه مریض دغه پنیشمنت نه د وتو له تختېدو نه چیرې دا پنیشمنت زما ختم شي خو بس مونږ پریدو او دوه دی او درې یو او مونږ تیزو نو دا لکه هغه وخت کې یعنی دغه طریقه کوي نو دا پنیشمنت خو مطلب دی چې آلریډي او کس هغه د اذیت نه تیریږي او بل اذیت ته ول ورکې نو هغه سیس خو هغه وقتی طور سره به هغه هغه چپتې لاړه شي خو وروسته به بیا هم هغه د ده کوم مسله ده کوم کنفلیکټ دی که هغه ذهن کې وي یا هغه غیر چاره ماحول سره تړلي خلکو سره وي نو هغه مسله کنفلیکټ تضاد خو وي دغه که نه هغه دغه ټراما یا هغه چې کوم سایکولوژیکل دغه دی هغه خو وي هغه څو پر هغه حل نه شي نو هغې نه خو هغه نه روزي یا هغه بیا بل شکل اختیار کی د بلو چپو شکل کې اختیار کی نو دا کلن مطلب دی چې انیتیکل ورته موږ وایو او دا صحیح نه ده او خو دې سلسله کې یعنې بعض ملایان صاحبان هم دا کیسونه مال را لېږي د وزیرستان نه را لېږي تعویزونه کوي مال را ولېږي دلته د واښو پاټک په دلته چرته دی بډه بیرې د کوارټ د روډ باندې یا دغه یا د باغوانانو سره یو ملا صاحب دی هغه مالا لکه هغه را لېږي مالې کتلی نه دی هغه ورته وایي چې دا زما کیس دا نه دا پیریانو سره تعلق نه لري او دا ذهني مرض دی او دا شته نو داسې کسان هم پکې شته ډاکټر صاحب دا غلط نه وي چې لکه دا ملا صاحبانو له یا د پیرانو له چې کله د کشان د کنورژن ډیسارډر والا کیسز لاړ شي نو بجای دی لکه تاسو خو وی چې په هغه ټایم باندې هغه اومني چې او ما سره سلور پیریان دی یا پنځري یا جناتی خو دا د غي په مشکلاتو کې اضافه کوي کنه د دې مشکلاتو سلګ ډیر بیا کمی چې دومره زیات سره یې تیر شي نہ د مریض مشکلات په سیوا کېږي دې سره او کنه یو آلریډي هغه یو کنفلیکټ وضعیت نه تیریږي د پاسه په بل بیا غلا اذیت ورکې نو دا هغه ذهني اذیت خو ته نورم سیوا کې کنه او هغه بیا مختلف یعنی ذهني او بدني علاماتو کې هغه ښکاری نو هغه کې هغه مطلب دی چې هیڅ دغه نه کېږي خو لکه دای کنه چې یو پنیشمنت ته ورکې کنه نو پنیشمنت خو هغه وقتی طور سره خو لکه دا مونږه کنډیشننګ دی لکه یو بیهیویئر دی کنه ایون سایکالوجی کې یا سایکیټ سایکالوجی کې ایون سایکالوجی کې دا بیهیویئر چې دی هغه درې طریقې سره موږ دغه کوو یو دا ده چې موږ ته پازیټیو ری انفورسمنت وایو جی چې هغه ته یو ښه لکه چې کوم خوی په کار دی عمل په کار دی او هغه کوي نو هغه له ته سه انعام ورکړي لکه زمونږ دا سرٹیفیکیټ د میټرک شو ایف ایس سی شو میډیکل شو یا ډیگری شو دا پازیټیو ری انفورسمنت دی یا بچی چې ښه کار وکړي سه انعام ولا ورکړي دا لکه پازیټیو دی چې کوم عمل یا بیهیویئر ته غواړي چې هغه وده وکړي هغه مخکې لاړ شي دغه نو هغه چې تله ریوارډ ورکړي نو هغه مخکې ځي جی یو دا ده چې پنیشمنت ورته وایي چې یاره که تا دا کار وکړو نو بیا به سزا یې لکه چې اوس ټریفک یې ریډ لایټ یې او ته پی تیر شي هلته د ودرې او چالان دی کې نو دا یو پنیشمنت دی یا سکول چې دی سبق نه یادی جی استاد چې دی هغه پنیشمنت ورته ورکوي خو لکه دغه پنیشمنت چې دی نو هغه یعنی حل نه دی لکه دا صحیح نه ګڼل کېږي یو دا ده چې هغه ته چې څوک له پنیشمنت ورکوي د هغه خلاف نفرت پیدا کېږي جی دویم دا چې ته ته دا مکو خو د دې په متبادل وته نه خي چې را تب د دې په ځای سامل پکار دی صحیح دی ٹھیک شو دویم دای چې موږ ته نیگیټیو انفورسمنت وایو اغه لکه دای چې فرض کا لکه اوس یو دغه دی مریض راغو او اغه مطلب دای چې اغه خپه فالج شو او موږ وایو چې کنورژن ډیس آرډر دی زمونږ پریکټس کې همداسې باز کیږي چې هغه ته موږ سی ایس وایو سربل سټیمولیشن وایو یو چې لکه الیکٹرو ای سی ٹی دا الیکٹرو کنورسیو تھراپی دا جی یو دا چې معمولی غونتی شارټ ورکی خاجی چې رستا د خپکه دغه راشي حرکت راشي حرکت راشي نو هغه هغه دغه نه بچ کې دوه پر ځکه چې ناکشس غونتی سټیمولس ته خاجی اذیت ورکای لکه څنګه چې ملا صاحب ورکای نو هغه بیا دا خپا په زور هغه لکه خپا خوځي خا نو دا نیگیټیو ری انفورسمنت دی نو دا شاندې پازیټیو ری انفورسمنت پنیشمنت او نیگیټیو ری انفورسمنت دا د بیهیویئر مختلف طریقې دي چې هغه باندې اثر انداز کیږي ډاکټر صاحب تاسو د کنورژن ډیس آرډر خبرې خو کلچر حواله سره مخړي کوم چې زموږ په سوسایټي کې دي خو سایکیاټري کې د دې
explanation se de tasu conversion disorder te singa gore conversion disorder is misal bada se aur kam chi singa badan ki yo mudafiati yo quwati immunity jo ta wayu ji da jarasim khilaf te bimara khilaf ke jarasim na nauzi aw badan ki khuliyo ki bina ke da khuli wi chaga jarasim ukhri aw mariz chakast de aga da maraz na ya da infection na bach ki da shanti mental defense mechanism hum de zehni laga da zehn tahaffuz kai او هغه لکه داسې چې یو سخت مشکل کې یو کس مخامخ شي چې نه ته تیخ تکول شي او نه پچل پویږي او یا داسې واقع شي چې هغه هغه لپاره ناقابل برداشت دي نو هغه یو ډیر شدید ذهني اذیت پیدا کوي لکه انزایټي پیدا کوي دغه انزایټي د دې سایکیک انرژي وته موږ خپل ټرمینالوجي کې وایو دغه انزایټي چې دا هغه بیا د ذهن نه بدن ته کنورت شي تبدیل شي جی بدل شي لکه اوس فرض کو دغه ته لکه خواخیو مثال ډیر مشهور خواخیو انګور جی اوس فرق خواخه لګي هر وخت او اوس هغه خواخه ته سویلم نشي نہ تے تیخ تک پولی شی نہ وہ تویلی شی کہ وہ تسوئی نو التسخر دے خاون دے دے ٹھیک شو یا مطلب دا چھو معشوم دا سی میچ آغا زمون دیر خواہشی چھرا دا دے سبکم خو وی او دا دے حفظ مو کی نو آغا ماں دمر بوج را شی یا دا انگور دا دا چھو یو ورزنی دونی پا میاشتو دا متواتری نو آغا نا قبل برداشت آغی تا یو انگزائیٹی پیدا شی تشویش جی یو ازیت نتیریگی نو دا لا شعوری طور سرا دا دکستان کئی لا شعوری طور سرا آغا بدن تا کنورٹ شی بدنی علامات کی پیدا شی اٹھو شکل کے نو دا دے بیا فائدیم دی لکا نگو تا گائن گینز وی پرائمری گین او سیکنڈی گین ام دا دی کنورشن ڈسارڈ آو پرائمری گین دا دا چھے یو خوچ آغا مطلب تی بدن تا لار شی نو آغا لگ ریلائی ذہن آغازات چھ دنگ زائٹی نا ٹھیک تے جی اگر لکھا اگر سٹریس فل سٹریس فری شی سٹریس فری شی بس اگر غٹو شکل کے خکاری یاخ پا میں فالج دا دی شکل خکاری اگر بس بیا یعنی آگے دا فری شی دویم دادا چھو اگر خواخے چاگا ہر وقت پہ ہوتا بد رد وے سپکول بے کول ویزتول بے کول اگر ہم اگر سرک تکینی ہو سر والا منڈی ہو سر اتڑی ہو پی ورک ہو فروٹ ورک ہو دا ورک ہو یا دغه لګته هغه بیا زه ته سکول ته مزو ته مدرسې ته مزو ټیک شو او بیا ولکه سغواړي نو خوشاله ده پارسې نو ورکی صحیح دی نو سیکنډری ګین دا چې هغه کس ډیوټي ریسپانسیبلټی وی ذمہواری هغه نه اگزام شي هغه نه فارغ شي او هغه ته یعنی ایکسترا زیات مطلب سہولتونه یا مراد ملو شي صحیح دی نو دې ته موږ یو پرائمری گین وایو دا نو بیت چې ذهني ته کیفیت نه روزي او دې بلتا سیکنډری گین وایو ډاکټر صاحب څنګه چې تاسو خبرو کړه د ماشوم چې لکه هغه د مدرسې نم ځان فارغ کی د سکول نه ماغه سپچل باندې پاتې شي نو دې کې بیا موږ دا څنګه ډیفاین کولی شو چې مکر او کنورژن ډیس اورډر چې کوم دې کې ډیفرنس دی دا یو کلاسفیکیشن څنګه کوي تاسو کنورژن ڈس آرڈر چیز ماں سنگھ ہوئے چی دا لاشعوری طور سے رکھی گی ہاں جی مریض تو پتہ نہ لگی ٹھیک داغ پہ اختیار کی نہیں آغا لاشعوری طور سرا تبدیل شی بدنی علاماتوں کی او آغا آزاد شی بیا روز تو چکل آگے توجہ ملاوے گی اور چپا راضی ہو بیا مینا و توجہ ملاوے گی سو کو لڑم گی سو کو لتلی مگی اخپی مگی او چوف کا بور کا پیور کا داو کا نو بیا آغا لا شعور او شعوری دوار طریقے سر دا یو مکسچر شی دا چپی خوب ابتدا چھے دا آغا لا شعوری طور سر رہی مکر چھے دے آغا شعوری طور سر رکھے آغا تا پتہ ہی لکا آغا تڑلے وی یو بیرونی سزا سرا یا بیرونی یو انسنٹیو سرا لکا سب ملاوی گی دتا لکا یو معشوم دے اغا مطلب دے چھ سکول اغا سبق نہ دے یاد کرے اغا ٹیسٹ نہ دے یاد کرے اغا ٹیسٹ تخلی یا تپوس پہ کئی اغا تپت ایک ززم مالا ہونا راضی او استاد بس ہزارہ کئی او سار بیاد اغا چھ خیٹ کے میں درد دیو تاوی گرا تاوی گی جی
هغه چیرې دا ز لانډه شم دې راته چې بس پرې دا یاد اسی بار ملکونو کې یا دلته فرض کې سو انشورنس وی او اکسیډنټو کې د ګاډي انشورنس ستا انشورنس وی او بیا هغه کس علامات پیدا کوي او علامات پیدا کوي چې رماتا انشورنس نه نور مراد ملوشي نو دا جان بوج کر کوي یا اکسٹرنل بارنی خطرہ ہی ہوتا سزا یا د انعام یا د سملاوی دو تم ہی ہوتا نو دا جان بوجھ کر کئی خو کنورجن ڈس آرڈر چھ دے آغا مطلب دے بالکل نا شعوری طور سر کی گی او دا دغه میکانیزم دے جس کا میں ایکسپلین کو صحیح جی ڈاکٹر صاحب خپل دغه تب اغه اختتامی دغه تب زو تاسو نو یو تاسو دا کوم چې تاسو د کنورجن ڈس آرڈر علاج څنګه کوي درکد دی سے علاج دے دے دی سر طریقہ دا چیاغا اے سرا بیاغا کس یا خپل واپس خپل پریویس سٹیٹ تلاڑ شی یا سم شی سنگا ما لکا مخ کیوں ہوئی چیرہ ذہنی مرضون وجوہات مختلف ہی او دا دی تعلق دا, دا ماحول سرے دا غی مشکلات سرے او یا دا غی شخصیت سرے جی نو دا سی مریض بیا مطلب دے چی دا غی بنیادی علاج نفسیتی علاجی آغا د ګولو علاج نی دوائن و علاج نی آغا مونږه زی مونږه داخلو لکه خپل اسپیټال کې څلو ورځې پنځه ورځې زیات نو به چرآشي نو لکه آغا بیا وته چیرې د لبا ځکه چې هغه ښه ګرځولې په مولیان او په زیارتونو بعد ډاکټرانو په هر څه ګرځولې بیا راوستې مونږه نو یو خو ته چیرې دا داخله په کار دی لا بغیر داخلی نه کیږي او د علاج د ګولو علاج نه دي زموږ سره ډاکټران دي سایکالوجیست دي نفسیتی کم ماهران دي او زخپل هم او زموږ سره ټیم دي او علاج نه به تیرو نو دا به خیر ټیک شي او د منځي دا به ټیکي نو چې کاغا کلا تیار شي چې او ټیک تا داخلو نو یو خدا دا چې هغه ته مونږ غړومبه وایو چې ډیر کسان بو سره نه خري سره بل دا چې کچپارا زین نو تاسو به یو طرف تکیږي لکه راتاوی گی بتینا چھڑو مگو تلی مگو خپے مگو دا بنا کوئی سمر چی تاسو راتاوی گئی او دو کسان یو زینی نیولی دو بل زینی نیولی خپی نیولی نو دا چپی پی پخی گی دا پی زیادی گی نو پاگا لک پوی کو کونسل کو او دا با ٹکی گی که خیری او ٹھیک بدی منزی یو تسلی ور کو لگ سپورٹیو ترپی وطم گویو او دا ماندی دا کو بیا مونگا مریض لا سر میڈیسن مولی کو سر رمبے او دا غولی کو چر دی غټونه روبا سوی چپونه نو موږ د هلو پیریډال انجکشن دا ډایزپام دا ډایلیوټ کو ډیسټربټر کې او انجکشن وتا مطلب دی او لګو خجو چې هغه لګ پارام شو دی غټونه روزي ټیک دی خو هر دغه چې دی کیس نو موږ لمبه مونږه دا دغه ته خارجو چې رس ارګینیک میډیکل پرابلم خو نه دی لکه دا سیز لازمی دا چې موږ نفسیتی لا تزونو د کنورژن چې رس ارګ میډیکل یا ارګینیک پرابلم خو نه دی چې دا ته خارج شي بیا چې دا لک پارام شي نو بیا زموږ سایکالوجیست بنی سرم کی نی صحیح دی تپوس کړي یو دا غي مطلب موږ شخصیت ګورو چې را د دې ذهانت سمره دی لکه ذهنی چې لګ ذهانت کمی او ذهنی طور سره دمرا ذہین نی یوگ یا ذہین یو کس نوغا مشکل سرا مطلب دے چی جوڑخ پیدا کول گرانی لکه زم مثال دا سی کور کم چیرا ک یو قسم سٹریسر دے یا یو مشکل دے او لس کا سان تیر کی جی نو کدی شی و تی ٹھیک لاڑ شی نیک تیر شی او دا یو دو درے کا سان و تپروزی ٹھیک تے جی لکه زه د مثال د دې داسې ورکوم چې انفیکشن دی هغه تعلق دی د جراثیم د تعداد سره جی څومره تعداد کې دي او د وجود د امیونیټي د مدافعت څومره قوت دی کوم ډیفنس څومره دی عام کف جراثیم څومره زیات دي دا خطر وی چې انفیکشن ولګي صحیح ک بدن مدافعت یا امیونیټي کمای دا امکان دی چې انفیکشن ولګي نو دا شان ته چې څومره سټریس زیات دي نو دا امکان وی چیرا غتا یو چپا پی راشی دا امکان دی چیرا داغ جوڑخ پیدا کول و صلاحیت چی دی اغا کمزوری وی داغ ذہنی ساخت نفسیتی ساخت کمزوری نو دا امکان دی چیرا غیمان دی دا چپی راشی نو بیو خمونگا داغ شخصیت گورو
بیا مونږ دا ټول ډخونه سپړو دا غ کور کې څومره کسان دي جوائنٹ فیملی دا یعنی خر خواخی او ټول لیو بیا کې ایکسټینډډ فیملی نه یی چې لیورو نو دا ټول وی لکه ګورو چې ال تس روی سنگ دی مسله کم کم زید خاجی مسله د خاوند روی سره دا او یا مطلب دی چې د خواخی سره دا ٹھیک شو یا کار پہ زیاد تے یا دا معشوم چی سنگ ماں مثال ورکو جی ٹھیک شو نو مونگا ڈائریکٹ تپوس نکو مونگا ٹھول اڈخونے سپڑو او مریض تباز وقت کے پتن لگے چھے ماں دے دے وجہ سر مالا رازی ٹھیک شو او زمونگا زنگ کلچر دا سیدی چھا غا انہیبیشن کئی دا دل تا زیاد زی کئی چھے دل تا لکا قدغن دی آگا ایکسپریس کئی نا ویلی نشی دا یر نا ترخی نا او مطلب دا چې کم عمر کې وادم شي بیا بچی می بیا سخر خواخه دا ټول کارونه می نو هغه دومره بوجي دا غي تفریح موقع وطنی نو دغه اړخونه وی زکه چې دلته دا زیات دي بیا چې دا مونږه هغه شخصیت اوس پړو بیا هغه ماحول اوس پړو بیا مطلب دا چې دین جدا دغه کو او بیا د سخر خواخه شو یا خاون شو ان سره جدا خبره کو ٹھیک شو کله کله دا می چیر د سخر خواخ او د جینې د پلار مور او پلار او د دې میز کې نه لګي دا می کنفلیکټ دومره زیاتی وادي وکي خو بیا دومره مشکلات چې هغه تل لا تل وړو بندې نو لکه ټول لړونه مونږ ګورو چیرې کم کم ځای مشکل دی صحیح دی بیا دا ټول لړونه ګورو چیرې دی د دې صلاحیت څنګه دی د دې کوپنګ میکانیزم جوړه قوت څنګه دی مسله سره سره د خواخې سره څنګه ده مور او پلار طرف نه څومره زیاته ضرورت نه زیاته مینه ورکړل کیږي ٹھیک شو یا د دواړو میز کې څه مسله ده یا د هغې طرف نه څه مسله ده مور او پلار د دې مور او پلار طرف نه څه مسله ده بیا موږ په مریض کار کوو لکه کینو چیرې تا ته دا مشکل خو دی تا ته دا او دا اندازه ده مونږ ته امپتی وای چې دا ته مونږه کنسرن چې راته دینه تیریږي او دا تا ما دې ډېر سخت مشکل دی په دې خو زه مونږ رسو ورسېدو خو دا چپه چې تا ما دې راځي نو آیا دا د دې حل دی ستا په خیال چې رستا دا مشکل لري شي لکه زه ساده مثال خپل مریض لور کوم چې غره فرق زه خپل موټر کې ډرایوینګ کوم او موټر راته بران شو خراب شو پلاره او زه ته خپه شوم غوسه شوم چیرا دا ولی وران شو زو سره ډغر او لته سکون ورکوم نو هغه ډغر او لته سکون سره موټر جوړیږي نه مریض نو ما وای چې نه دا خو نه جوړیږي بیا سوال کوم زه بس کوم نو بیا دې تراونم چیرې ته پرسې نو ته په خبره بیٹھی کې ګری مستری به بوزه نو زه مریض سره نصیحت مونږ نه کوم مونږ هغه دا غا نفسیات باندې کار کوو او هغه پیو نو دا شانتي ګورتا ته مسله ده نو کته باندې چپی راځي نو دې سره ستا دا مشکل خو نه حل کیږي جی جی الٹا سدا پتا ٹاپا لگی تل پیرانے دا اٹھا مارا دا مکر کئی جی دا کارم نہ کئی کور ٹول پریشان شی پزی رتن بابا گانو دی گرزئی جی پر ڈاکٹرانو دی گرزئی دا سی ٹی سکینو باس ہو ایم آر آئی باس ہو دا کسی او دا غی دے سر اس قسمہ اس تعلق نہیں ای جی او باسا جی ای الگ او په سونو زرګونو روپۍ لګي چې دغه پیسې ستا په کور لګې دي شي ستا په جامو په کور په دې بچو لګې دي شي په خپل ځان لګې دي شي نو ته به ځان ته وې چیرې دا چپې مال خینې دي دا په ما ټاپه لګې دا چې دا لیوانه دا پیریانه دا دا وخت ځای کیږي دا ټول کور مزدوره خوارانه وباسي دا په سونو زرګونو روپۍ لګي ځای کیږي جی نو لکه پیو ورځ نه کو پیو یو مرحله بل مرحله دا پینځو ورځو کې دا سه رو رو کور کو بیا چې دینه دا روزي پوښینو بیا وسر کینو چې را تا ته دا مشکل خو دی خو یو خو دغه چیز دی ستا په خیال د دې سب بل حل څه کې دی شي خو جی کنا لکه اوس مطلب دی چې الګ تی دا حفظم کوي اس اوس لسم کې دی تم کې دی او حفظم پینځش پینځشتم سفاره کې دی نو بیا وته وایي چیرې ته به تا باندې اوس غواړي خو ستا اختیار کې نه ده ستا وس کې نه ده لکه تا یو کس یو منبو چې اوچته یو ته پې څلور منه واچي نو هغه ته خو راپروزي نو ته به د یو انتخاب کې یا به ته حفظ کې تعلیم به فی الحال پرېږدې او یا به دا ده چې تا تعلیم به جاري ساتي او دا څومره حفظ دې کړی دا تازه کو
او چې یو لسم دول سم پاس کې دا باقی بو کې فیصله مونږه هغه ته پرې مونږ ته دانه چې دا بکې دا بنکې مونږ ته نه وای دا سیکرټ دا زموږ پروفیشنل ایتکس ته اجازه نه راکړي چې مونږ به خل ډایرکشن ورکو یا دغه شان ته مطلب دا چې را دا خواخې دا خا د دې طبیعت څنګه دی دا تاسو داسې د کنورینګ نو سرم داسې دا خدا یار دا مل اپشن کې چې را داسې کېدی شي چې تاسو رکی نه ترور آرام څخه خبره کول غواړم یا ته مونږ کار کوو ته زموږ مشر عزت کوو بعض وخت مونږ غلطی کیږي کار مرانه غلط کیږي یا نیمګړم کیږي نو ته کوي نو ما را غواړه آرام ما پیو ٹھیک شو او زب شانتی ٹکو ما اس طرح لکه ټولو مخکې ته دا خبرو کې بیا لکه غوسه شي خپم شي او بد رد هم وي نو بیا مونږ ته هم زور رسي او تا د پاره هم خنه د بلډ پریشر دې سیوا کیږي او دا کیږي یاره دا امکان شته چې داسې ته ورسره کښېنو خبرو کې یا پلار او زوی مینځ کې ډېره فاصله ده او پلار ډېر سخت طبیعت وي او ځوان زوی وي او هغه ورسره یرې نه کېناستېدی نه شي او خبره نه شي کولی نو چېره بیا ورسره کښېنو بابا چې اوس مونږ لوی شو دغه شو ته مونږ سره محنت خواري کړې ده هر لوی کړي خو دغه مطلب چې خبره کولی شو چېره خپلو کې لکېنو خبره کو مونږ ته ډېره تره یعنی اړکې میاره کېږي پیدا کېږي تا سره کېناستېدی نه شو لکه دغه آپشن ورته ښیو دغه شان دې بیا هغه خواښې انګور لکه مونږ بیا د هغه خواښو سره هم چې خبره کړو ډایرک ورته نه وي چې ته داسې کې جی داسې انداز کې خبره نه کوو چې هغه د هغې نه الټه خبر مونږ داسې نه کوو مونږ هغه نه تپوس کوو چې د دې مرض وجه د نه نه ده نه بدن کې ده نه مزغو کې ده دا مشکلات دي دا نه پې پوهېږي او دا پې دې له زور ورکوي او په دې شکل دا د ښکار کېږي نو ستاسو څه خیال دی د دې طبیعت هم څنګه وه مخکې نه هغې نه هم تپوس کوو چې دا پخوا مشکل راغو نو دې به څنګه طریقه کوله طبیعت څنګه ده او تاسو په خیال چې څه مطلب دې وجه کېدی شي نو که ډایرک هغه راشي چې یا زما طبیعت کې لږ زه غوسناک یم او کله کله رانه غوسې کېږي او په ځان پوه نه شم او بس بیا خپه یم خو بس کېږي کس خرې وایي خاوند دې وایي نو بیا مونږ وته وایي چې یاره ټیک ته دا سیز وي خو ته دا سیز مطلب دې په آرام دې ته ویلی شي که نه چې څه مسله ته یوازې روغوړه چې بچې دا کار دی دا نیمګړی دا کول په کار دی یا دا سیز پروت دی دا کار دا دا کول دی یا دا کار دی دا نه دی کول دی کې دا نقصان دی بچې چې وته نه دی کول نو ته به پوهې کینګور پوهې که زوی پوهې چې دا به نه کې نو هغه ته پوهې چې ولې به نه کې دی که څه نقصان دی تا دپاره ته به پوهې لکه دا ډخونه مونږ ټول دغه کو ډېر په طریقې سره لکه مونږ دغه به وي که نه سایکیاټریست یا سایکوتراپیست به د خپل بیهیویر هم ګاډ کوي د هغې به هم باندې نظر ساتي لکه داسې تاثر میلو نه شي چې یاره لکه د جینۍ ته یا هلک ته یا د هغې مور و پلار ته چې ګنې دا خو د هغې طرف کوي یا د سر خواخی گنی دا خو د دې طرف تعصب گنی دا تعصب ډاکټر جانب دارا نه کارا دي مونږ پروفیشنل انداز کې زو او مونږ دا وته وایو شروع کې زو د ما د اندازي چیرې ز هر څاورې دي شم ما ته هیڅ خبره بدنه لګي ما خپل خواخه نه خواخه تاخ کیخي زما کار دا دي چې تاسو مشکل سره دي په مشکل ځان پوهې کم او تاسو مدد وکم نو دې سره چې کله رو رو دا ښه کېږي او دا چپې کمیږي او دوی ول نه راتاویږي نو دوی پوه شي چې او د دغه راغونډېدو سره چپې سیوا کېږي نو بیا لکه دې باندې بیا سره سره مونږ یو خو د اکسپلوریشن کوو سایکوتراپی کوو خو مونږ خپل یو دغه مې خیدي اکوپیشن ریکریشن خپل غټ روم دی لکه دا زموږ مریض دانی چې په کټ په پروت د بیمار کردار به دا کوي چې خپې منډي او دغه منډي هغه سایکالوجیست بیا هغه راولي که هغه ګلونه کوي که هغه بوټي کوي او که هغه پینټینګ کوي که هغه لیکل کوي که هغه سفاره وایي که هغه کیرم بورډ کوي نو هغه روم کې کوي زموږ هغه کمره کې ډېر زیات لکه سیزونه جوړ دي او ټولو مریضانو جوړ کړي او دا د هغې نښې وي نو مونږ هغه بحالۍ طرف ته هم راولو
نو دا یو طریقہ دا او هغه کامیابی سره هغه چې دې منځینو ټیک ټاکی سمه دی جی ډاکټر صاحب اخرنی سوال به مې تاسو نه دی چې تاسو زموږ چې کوم کتون کې دي هغه ته به تاسو دې حواله سره څه پیغام ورکول غواړم بس مختصر به زه دا وایم چې که داسې یو خو ماحول دوستانه پکار دی آئی کی ٹینشن سختی غصے بد رد دا سیز ندے پکار چھے دا بیا باعث جوڑی گی دا چپے رازی کل چپا رازی زو تاویم چھے چپے نہ بنا رہتا وی گئی چپے نہ بتوجو نور کوئی چپے نہ بنا رہتا وی گئی چپا سا دلا سا رازی آگا مشکل ماننے با جان پی ہوئی آگا مشکل با لرے کوئی او مطلب دا دے چھے یا با اغا کستا با طریقہ خیچی او دا مشکل دے خوست دے دا لا رکی دیشی ٹھیک دیجی او زبا خپل مذہبی ملائنہ صاحبانو تویم چھے مطلب دائی چھے دا اسنگا بدنی سیزون دی بیمارہ دی دا شانتی ذہنی دماغیم دی دا تعلق دماغو سر دے ذہن سر دے نو مونگا خپلو کے تعاون زیاد بھی نو لگا خزمت پر خوک کڑی شو ٹھیک دیجی زه خپل د انټرویو دا کوم چې موږ تاسو سره کنډکټر دا په دې خبره باندې ختم کوو چې تاسو سره خپل خبرو کړه چې کوم یو بل کې هم هنګي پیدا کو او مولا د ډاکټر سره او ډاکټر د مولا سره یو ځای شي او د دې علاوه د مسلې چې کوم دي دا کوم چې راځي د سوجې د لسره زیه د غټه دا چې کوم دا مسله د کوم ځای نه راوچتیږي دې باندې غور او فکر وکړو بجای دې چې موږ یو کس ته وایو دا چې تا باندې دا یا تا باندې جناتی یا تسپیرې یا چې هر څه ورته وي دا غې نه موږ یو ډډې ته شو موږ دا فیصلې وکړو دا به زیاته خي ډاکټر صاحب ستاسو ډېره مننه ډېر په امپورټنټ ټاپک باندې موږ ډسکشن وکړو کوم چې زموږ ویور زم وي چې موږ ته دې اخولي شي نو ستاسو یو جهان مننه ډېره مننه ستاسو السلام علیکم